جندول او د جندول مازیګر دغه وجه ده چې د جندول مازیګر ډیر په خشان باندې زوتیږي یادېږي د مازیګر ته د خلکو کاتی د دغه شان د ماشومان هم د مازیګر ته کاتی نو دغه ماشومان رپورټ کوم تاسو ته خیمه دی په دې کېل کوت کې مصروف دي د دین رستا دی په بلک صدا سے عمل کوي دا غي د خودو هم بز برپور کوشش کوم خو چون کې د خپل ته په مازیګرو د مازیګر په ټیمونو کې تقریبا د کلی خلکو د علاقې خلک دی خورنو تراوزی او ډیر خو صحت دلته تیریږي ولی چې دلته وبي دلته شینکی دلته ګرونی دلته د کیل کوت په حواله باندې مواقع هم موجودی دغه وجه د چې د ماشومان دلته د خوشحالي اظهار کوي نو زه د رپورټ کولو برپور کوشش وکوم تاسو په خپل رائے قائم ولا شي چې څنګه د دیو د کیل کوت تاسو خوخیږي نه خوخیږي او د دین وروسته دی کوم داسې سکی چې غزه تاسو ته خیمه او تاسو دا ویډیو دا اخیره پورې وګورئ او دا غین وروسته بیا زما د یوټیوب چینل دا لایک کوم کوي سبسکرایب هم کوي دا بل آیکن غ بٹن زګو وای چې د دین وروسته کوم بل د خواندور ویډیو هغه زپه در رسیدو کې کامیاب شم
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة